السلام علیکم ګران دوستان، امید یم چې ټول به خوښ جوړ استئ. مرګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د افغانستان نوی کیپټن حشمت شایدی په حق روان یو خبر درکړم. دغه فیسبوک یو انټرویو حشمت شایدی ورکړ، ولا ما اوس لږ ساعت مخکې واورېدل چې حشمت په دغه انټرویو کې بعضې داسې خبرې کړې چې ډېرې ښې خبرې کړې دي. دا خبره کړې ده چې د افغانستان ملي ټیم کې سې څوک لوبه ترسره کوي باید فټنس ولري، او د هر ځوان لوبغاړي لپاره د افغانستان د ملي ټیم دروازې خلاصې دي. بل طرف ته دا خبره هم وکړه چې افغانستان به که خیری دغه یو څو ورځې وروسته به د افغانستان لوبډله قطر ته راړه سي، هلته به یو کیمپ لګېږي، یو میاشت به کیمپ لګېږي، او موږ پله پسې یعنی افغانستان به اول نیدرلینډ سره لوبېږي، بیا به زمبابوې سره لوبېږي، بیا به بنګلادیش سره لوبېږي، بیا به هندوستان سره لوبېږي. یعنې موږ غواړو چې یو میاشت ښه تمرین ترسره کړو، ښه پرکټیسونه وکړو، هغې نه وروسته بیا تیار یو هر یو سیریز ته، او کوشش به وکړو چې نیدرلینډ نه دغه لوبې وګټو. خو دغه هلته که موږ راسو ګوره، د ما په نظر باندې حشمت شایدی دی خو وایي چې ما بیټنګ باندې ډېر کار کړی، سټرایک ریټ باندې مې ډېر کار کړی ده، خو د ما په نظر باندې دا صرف ټیسټ لوبه ته ښه لوبغاړی ده. ټیسټ لوبې دې وکړي کپټان دیم کې اوس هم ساري وخت ده، 500 ورځو لوبو لپاره دا کپټان یعنی کامیابه نه شي ثابته کېدلی. ګوره ده یو خبره وکړله چې یعنی د ما په نظر باندې دا وایي چې د ما په نظر باندې باید یو لوبغاړی فټ نه شي، یعنی فټ ولري او باید هغه ټیم ته راسي. نو مطلب نه د دغه خبرې نه مطلب دا ده چې دا خپل واک او اختیار کې نه ده، یعنی دا واک او اختیار نه لري. یس مین ده ته چې شی وایي هماغه به دی کې، یا رشید ورته چې وایي یا نبی ورته چې وایي، که نه یعنی خپله که ته وایې چې د ما په نظر نه باید، ته باید داسې وایې چې زه کپټان یم او زه غواړم چې فټ لوبغاړی باید ټیم ته راسي، فټنس ولري، یو یو ټیسټ کامیابه کې، ځوانان راسي، چا سې حق جوړېږي هغه راسي. دغسې یو کپټان په کار ده چې هغه فیصلې د هغه خبره امنیت ولري. اوس دنه سینیر لوبغاړي د هغه د سره چیرته لوبه دن صحیح لوبه کوي، هغه وایي چې ده ته ګوره او کپټنسي ته ګوره، زخ که دی ورته وایي یخوا ودرېږه، هغه به ورته زه خپل کار کوم. اسخد زه تاسو امید لرم چې پوهېږئ چې زما د خبرې مطلب څه ده، یعنی داسې قوي کپټان نه ده، ماته داسې قوي کپټان هم نه ښکاري، او د ټیسټ لوبو ښه بهترینه لوبغاړی ده. اوس بله میاشت کې یو سیریز د افغانستان نیدرلینډ سره ده، صحیح ده، دلته به دی رنځونه هم وکړي، ته کېدی سلیز هم ووهي، هغه هم ووهي، خو داسې غټ ټیم خلاف هندوستان خلاف چې کله سیریز ترسره کېږي هلته به زه بیا د ده کپټنسي وګورم، یا پاکستان سره یا بل داسې ښه ټیم سره، که نه صحیح ده. نیدرلینډ نه به هم وګټو، او بل دا وایي چې نیدرلینډ او داسې یعنی هغه ټیم ده، که نه یعنی کرکټ داسې لوبه ده، کرکټ داسې لوبه نه ده، ته ورلډ کپ کې وګوره، یو دا ضعیفه ټیمونه وګوره، چا هغه نه لوبه وګټله، ضعیفه ټیمونه وګوره، یعنی مې بیا کومه لوبه وګټله، یا سکاټلینډ کومه لوبه وګټله، یو قوي ټیم نه هم دوی لوبه ونه ګټله. صحیح ده کرکټ د چانس لوبه ده، خو دومره هم د چانس لوبه نه ده چې ته اوس نیدرلینډ باندې لوبه وبایلې یا زمبابوې باندې لوبه وبایلې، که نه نو خبرې مطلب دا ده چې یو داسې کپټان ضرورت ده افغانستان ته راتلونکي کې چې هغه خبره امنیت ولري، او هغه لږ کوي که نه د هغه خبره ومنل شي، او هغه څه غواړي، یعنی سخت کپټان افغانستان ته ضرورت ده. اوس څنګه بابر اعظم وګوره، تاسو نن سبا وخت کې هغه زاړه حافظ او هغه د ټیم نه وباسل، حافظ او شعیب ملک هم ټیم نه وباسل، وایي نه زه نور دغه زړو ته لوبغاړو ته ضرورت نه لرم، او دا بس رسخته وه. همدغسې تاسو دغه د هندوستان وګورئ، ګوره روید شرما راوسته، هغه هم ګوره، هغه هم وایي چې زه ځوان لوبغاړي نوی ټیم جوړومه، که نه او همدغسې دا نور ټیمونه تاسو وګورئ، ټول تقریبا نیوزیلینډ وګورئ، ساوت افریقا وګورئ، که نه سریلانکا وګورئ، سریلانکا یې چا خبله لاندې کې ورسره ښه لوبغاړي هم نه راوځي، بیا هم وګوره ټول ځوانان راوستلي دي، او نور ټیمونه تاسو راواخلئ. نو افغانستان بیا ښه خبره دا ده چې د افغانستان لاندې نه ښه لوبغاړي راوځي، خو دوی ورته چانس نه ورکوي، موقعه ورته نه ورکوي. نو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې حتما شریک کړئ. دغه ویډیو هم غټه سوله، او همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ. یو نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.